ژوند او زده کړه. روغتیا او ژوند. درنو اوریدونکو السلام علیکم. داسې مېرمنې مو لیدلې چې د زوی او لور نه زیږېدلو له امله خواښې یا خاوند ملامتي کړي وي. ژړل به مې د سر کې مې یو غدود غوندې پیدا شو. د اولادونو نه لرلو له امله د مېرمنو ملامتول د کومو رواني او صحي ستونزو سبب کیدای شي؟ د دې رواني مشکلاتو علتونه او د مخنیوي لارې چارې کومې دي؟ د روغتیا او ژوند د خپرونه همدا پوښتنې ځوابوي. له واده وروسته هر خاوند او مېرمن هیلې لري چې لورانې او زامن یې وشي، خو ځینې مېرمنو ته خدای جل جلاله اولاد نه ورکوي، لږ یا ډېر کلونه نه امیدواره کیږي. دا موضوع د طب له اړخه ګڼ او مختلف علتونه لري، مګر خاوند خواښې یا د کور نور غړي بیا ښځه ملامتوي چې ولې اولاد نه زیږوي. دا چې بې اولادۍ له سببه د ښځو ځورول او ملامتول د کومو رواني ستونزو سبب کیدای شي، په دې اړه به د څو کسانو خبرې واورو. چې ماشوم نه پیدا کېدلو دپریشان مې پیدا کړی و، ډېر د اعصاب په تکلیف باندې بیخي د چار ومه. ژړل به مې د سر کې مې یو غدود غوندې پیدا شو. تیاره ځای کې ناسته وه، 24 ساعت مې ژړلم، دغه تشویش به مې کا ډېر. 15 کاله کېږي چې ماشوم مې نه ده راوړی. بله ډېر زیات خفه یم، جګرخون یم، همیشه رنج جوړم. ډېر مافلو ته هم نظم وادونه سي، نظم خلک راته وایي ولې بچي نه لرې. زما وریندار ده، دغه شپږ کاله کېږي چې واده یې کړی، اولاد نه لري. ډېر رنج وي د اولادۍ لپاره، تمام ورځې وریندار مې جنګ وي. د یو شمېر کسانو په وینا د زامنو او لوڼو نه زیږېدو له امله مېرمنې ملامتول دوی ته ګڼې رواني ستونزې پیدا کوي، لکه اندېښنه، د زړه تنګوالی، نارامي، عصبانیت، د حوصلې په کموالي او ژور خفګان اخته کېږي. د کابل ښار په یوه خصوصي روغتون کې د ښځینه ناروغۍ موظفه ډاکټره خالده احمدي په دې اړه نور معلومات راکوي. اول کې باید ووایو چې هغه ښځې چې په یو کال د اول د واده کې صاحب د ماشوم نه کېږي، او دا ښځې اکثرا د رواني مشکلات، افسردګي، استرس، دپریشن پیدا کېږي، چې دغه دپریشن او استرس او دغه مشکلات کله چې یو ښځه رواني تکلیفونه یا دپریشن طرف ته لاړله، دا ښکاره موضوع دی چې دی هغه کم روابط له خاوند سره لري هغه خرابیږي، له کورنۍ سره چې هغه خرابیږي. کوشش کوي چې دا یوازې اوسېږي، ځینې وختونه دا ژړا کوي، او د جامې نه، د کورنۍ نه، د فامیل نه، د ټولو نه دا ګوشهګیري پیدا کوي، او چې دا ګوشهګیري هم سبب د دې کېږي چې د دې دغه رواني مشکلات نور هم زیات کړي، او دې ته هورموني مشکلات پیدا کېږي. د ډاکټرې په نظر یو تعداد مېرمنې چې اولاد نه لري خفه وي، اندېښنه کوي، د تشویشونو تر فشار لاندې راځي، ډار ورته پیدا کېږي، خوب یې خرابېږي، او له خاوند او د کور له نورو غړو او خپلوانو سره یې مینه کمیږي، له ژونده زړه تورې کېږي. دا رواني ستونزې ان د بدن په هورمونونو بد تاثیر کوي. خو پوښتنه دا ده چې د دې رواني او روغتیایي مشکلاتو اصلي علتونه کوم دي؟ میړه مې هر څوک راته پیغور راکوي چې ته ماشوم نه راوړې، او ولې بچی دې نه کېږي، مونږ تا باندې به نه راوړو. زه چې همیشه ډاکټر ته ځم، هغه راته وایي چې ته هیڅ نقص نه لرې، او خپل میړه دې معاینه کا. خوښې مې خپل زوی ډاکټر ته نه وړي چې معاینه یې کړي، وګوري څه نقصان لري. وایي هغه ده، زما زوی کې هیڅ نقصان نشته، ټول نقصان تا کې دي. دا خلک خو له دین نه خبره دي، ځکه چې دا د الله کارونه دي. کوم کارونه چې د الله یې، هغه کې باید انسان شک او شوبه ونه کړي، ځکه بعضې داسې انسان ده چې هغه ته الله پاک ټول اولاد ورکوي، نارینه ورکوي، بعضې ته الله پاک خزینه ورکوي، بعضې ته الله پاک بالکل اولاد نه ورکوي. او څوک چې په دې باره کې زنانه خپل ښځه یا تهدیدوي چې ورته چې ته اولاد نه راوړې، او دا دوی له دین نه لري دي. چون د مالک مشکل و، ملا مې عملیات شو، له ملې مې مشکل لرم، هېته ماشوم را نه وړي، بیا زه بل واده کوم، زوی ته مې قصد مې ده خبرې کولې. داسې ویلې چې ته مشکل لرې، عیب لرې، تعیبي یې، تا تکلیف ډېر دی، همدې خاطر مې ډېر تشویش کو. ورېندار مې ورور ته وایي چې راځه ما بوزه ډاکټر ته، چې زه ځان معاینه کړم، چې اولاد دې نقصه دوا را باندې وکړ ونې بسي. د یو شمېر کسانو په باور له یوې خوا د ښځینو بې اولادي، او بل د خواښې، درور او کور د نورو غړو لخوا د میندو ملامتول او پیغورونه ورکول چې ته شنډه او وچه یې، لوڼې او زامن نشي زیږولی، د میړه تهدید چې بله مېرمن کوم، د دینی مسایلو په اړه د معلوماتو کموالی د ښځو د رواني ستونزو اصلي علتونه کیدای شي.
په کابل ښار کې د عصبي او رواني ناروغیو په یو خصوصي روغتون کې د رواني ناروغیو متخصص ډاکټر نثار احمد شمس د دې رواني ستونزو د اصلي علتونو په اړه مهمو ټکو ته اشاره کوي. کله چې یو ښځه واده کوي او ماشوم نه راوړي، دا خپل فشار لاندې راځي. کله چې د خپل د کورنۍ لخوانه، خپل د میړې لخوانه او هغوی د کورنۍ لخوانه د پیغور ورته ورکوي یا خشونت ورباندې کوي، دا خپله یو فشار ورته کیږي او دغه فشار درونی کیږي. په مغز کې داسې هورمونونه ده چې کله چې دوی افراز نشي، دغه هورمونونو ته دوپامین او سرتونین وایي، او بیا دغه مزاج یا مغه خلق ټیټ کیږي او بالاخره منجر د افسردگی ورته کیږي. د ډاکټر شمس خبرې خو مو واورېدې. ډاکټر احمدی هم په دې اړه معلومات راکوي. د خاوند کورنۍ لخوانه دا خپل مقصر ګڼي، د ته پام نه کوي چې یو ښځه تنه نه بلکې خاوند هم که مشکلات لري یو ښځه صاحب دی اولاد نشي کېدای، او کچیر ته معاینات کوي دا هم نه مني چې زه صاحب دی مشکلات یم، چې دغه فشارونه باعث د دې کېږي چې ښځه رواني مشکلات پیدا کړي، او دغه مشکلات د دې سبب ګرځي چې کوم وخت کې چې د دې فولیکولونه باید پاخه شي، په کوم اندازه، په کومو شپو ورځو کې چې دې لانه ګذاري یا د حمل اخیستلو ورځې دي، په هغه ورځو کې دا فولیکولونه نه پخېږي یا رپچر نه کوي، دا باعث د دې کېږي چې دا ښځه نشي کولای ماشوم راوړي. درنو اوریدونکو، تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي مؤسسه کې جوړیږي. له ډاکټر مو واوریدل چې د لونو او زامنو د نزیګیدو له سبب دوی ته پیغورونه ورکول یا هر وخت زورول، ان وهل او ټکول مرمن نشي زغملی، چې دا د ژور خفګان او ګڼو رواني ستونزو سبب کیږي. د ډاکټر په نظر ښځه چې تر رواني فشار لاندې راشي له خاوند سره یې علاقه کمیږي، چې دا ډول کړنې د ښځو امیندواري ځنډوي. بل دا چې رواني ستونزې د ښځو په جنسي هورمونونو بده اغیزه کوي، تخمه یې پوخوالي ته نه رسیږي. همدا د ښځو د بې اولادۍ علتونه دي چې د مختلفو رواني ستونزو او ژور خفګان سبب یې کیږي. مګر داسې کسان هم شته چې بې اولاده ښځې له رواني او صحي ستونزو ژغورلي دي. نه کاله مې د واده کېږي، دا خواښې چې مې د خپله مم یې ده، داسې ده را سره لکه خپله مور غوندې. زوی ته یې ویلي خیر دی، لږې پیسې میسې پیدا کړه چې دا ښځه دې او ډاکټر ته بوزم لو اولاد وشي. په مې خاون ویلي ډاکټر ته دې وړم، خدای مهربانه دی، مونږ ته به خدای اولاد را کړي. او خاون خو مې داسې یو د خدای د نیکو سړی دی چې هېڅ ما ته نه وایي. شکر خوشحاله کورنۍ مې ده. د واده به مې اولس کال په شاوخوا راځي دم، ما باندې هیڅ خفګان نه درغلی چې دا ولې ته اولاد نه راوړې. او دا ته ما ته مې مور دا خبره کړې ده، او نه مې خویند نه پلار نورونو چې دا څنګه تر اوسه پورې ما دا خبره بالکل ښځې ته نه ده ویلې. اولاد باندې په ګپ کې دا خبره نه ده ورته کړې، ځکه چې دا د الله کارونه دي. زما یا خور ده 15 کاله کېږي چې اولاد نه لري. میړه یې خواښې رویه ښه ده، د هغه چې څه نه وایي، هغه وایي چې دا خدا کارونه ده، نو چې ورکوي یا که نه ورکوي نو ښه ته دعوی کوي. داسې داسې یم خپله لږ دغه کوي چې کور کې ماشوم نه شته، لیور غټ ده، او دغه دی وایي چې میړه یې دا وایي چې تشویش مه کوه، نو کېږي. هر ډاکټر ته چې څه وایي کېږي، چې چېرته ځي یو بل ورته وایي چې ولې نه کېږي، بیا خواښې ورته وایي ته خلق کیسه کوي یو شمیر کسانو هغه مېرمنو ته ډاډ ورکړیو چې لوڼې او زامن یې نه وزیږولي، ملامتې کړې یې نه وي، او پیغورونه یې نه ورکول. دوی هم له رواني او صحي ستونزو خوندي پاتې وي. ډاکټر هم د خلکو ځینې خبرې تاییدوي او زیاتوي. چیرې چې یو ښځه او خاوند نکاح کوي، حد اقل تر یو کاله، که چیرې شرط دا چې مثلا خاوند مسافر نه وي. ځینې وخت کې ما ته مریضان مینه خانې ته راځي، وایي چې د دې ښځې یو کال د واده کېږي او ماشوم نه لري. تاریخچه چې موږ اخلو، ولا خاوند دې مسافر دی، د دوه میاشتې کېږي راغلی دی، خو یو کال د واده کېږي او ماشوم نه لري. نو دا موږ نشو ویلی چې دا یو کال شو، د دې دوه میاشتې خاوند ورسره دی، دا متبقي لس میاشتې خو خاوند ورسره نه و. کله چې یو زوج نورماله ډول یو کال خاوند ورسره و حمل نه اخیستو، نو دی ځن لږ ځن لپاره اقامت دی، او بیا دی د یو کال بعد نه ډاکټر ته مراجعه وکړي، معاینات دي وکړي، که څه مشکل و بیا دی تداوي وکړي.
چې کله یو ښځه بې اولادۍ خواته وي، باید د خاوند معایناته هم وشي، د ښځې معایناته هم وشي، چې دو کې څوک مشکل لري هغه پیدا شي، او کوم چې مشکل لري هغه باید تداوي شي، او ښځه باید د خاوند لخوا نه حمایه شي، خاوند د ښځې لخوا نه، کورنۍ لخوا نه هم باید حمایه شي. دا ورته مثلا ځینې خبرې دي چې هغه باید دې کېږي چې ښځه پې خفه کېږي، هغه باید ونه ویل شي. د یو شمیر ښځو له واده کېدو وروسته چې ماشومان نو زیږېدلي، له ژور خفګان او مختلفو رواني ستونزو سره مخامخ شوي وي، ځکه یو له دې ځورېدی چې اولادونه یې نه لرل، بل یې خواښې، اندرورګانو او د کور نورو غړو ملامتولې او پیغورونه یې اورېدل، یا یې مېړه له طبي اړخه د اولاد په زیږېدو کې صحي ستونزې لرلې، مګر ښځه یې ملامته ګڼله او تهدیدوله یې چې بله مېرمن او بندر باندې راولم. دا ټول د مېرمنو د موقتی یا دایمي شنډوالي او رواني ناروغیو علتونه کېدای شي. د یو تعداد مېرمنو چې له واده وروسته په اول یا دوهم کال ماشوم نو پیدا شوی، مېړه او د کور غړو یې صبر کړی و، که بیا یې هم په طبیعي شکل زوی یا لور نو زیږېدلي، خاوند او مېرمن دواړه ډاکټرانو ته ورغلي وو. که مېړه یا ښځې صحي ستونزه لرله، تداوي یې کړې وه. د ډاکټرانو په نظر که ښځې د اولادونو په زیږولو کې صحي ستونزې لري او تداوي یې ونه شي، په دې اړه له عالمانو او ډاکټرانو بشپړ دیني او طبي معلومات اخیستل، ځان او د کور کسان پوهول ضرور دي چې ښځې ملامتې او تهدید نه کړو، بد رد ورته ونه وایو، پیغورونه ورنه کړو او فشار پرې رانه وړو. دې ټکو ته پام کول تر ډیره د بې اولاده ښځو له رواني او صحي ستونزو مخنیوی کولی شي. درنو اوریدونکو، د روغتیا او ژوند د خبرونه د افغانستان په تعلیمي مؤسسه کې جوړه شوې وه چې ما مزمل شاو تندوز درته وړاندې کړه. زمونږ دا او نورې ټولې تعلیمي خبرونې په تجلا ټکی اف انټرنیټي پاڼه کې لوستلی او اوریدلی شئ.